نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون صدق الله العظيم. سورة آل عمران دریم پارا سلور شپیتم نمبر آیت دی دے رکو دمک رکو سرا ربط و مناسبت دار چی پمک رکو کی دا اہل کتاب و سرا دا مناظری او بیا آخر کی دا مباحلی ذکر شو پدے رکو کی اہل کتاب تا عمومی دعوت ایمان او دا عقیدی دا توحید ذکر کی. اللہ رب العالمین پدی آیاتوں کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا حکم کئی چی دی اہل کتاب تا یہود دی او کنسوارا دی تا دا قدی دا توحید چی دا یہودیت عیسائیت او دا مسلمانان ترمنز اتفاقی عقیدہ دا توحید دا ہمیں دعوت ورکا چر دعوت قبول کو او دا شرک نمن شو او دا عقیدی دا توحید قائل شو خودیر بہتر او کبھی دعوت قبول نکو دا عقیدی دا توحید نا اعراض کو دی تبی اعلانو کچھ منگا عقیدہ دا توحید قبول کردہ تاسی نا قبل وی آغستاسو بناشو بل پدی آیاتون کی دا یہودیان و عیسیان دا یوی دروغ عقیدی تردید اللہ پاک ذکر کی چی دا دی ذکر پسور بقرہ کے ہم تیر شوے. یہودیان و بوی ابراہیم علیہ السلام زمن پدن عیسیان و بوی ابراہیم علیہ السلام زمن پدن باندو اللہ پاک دا غیر تردید کئی چی ستاسو تورات موسیٰ علیہ السلام تا چکم ملو شوی دی او دا دی قائلین تا یہود ویلی شوی ستاسو دا جماعت دا ابراہیم علیہ السلام نا دیر رستو پیدا شوی نسواران چی دا عیسیٰ علیہ السلام امتیان دی دا انجیل متبعین دی دا خود ابراہیم علیہ السلام نا باپ پیدا شوی نچه پکم وقتی دا سرا یہودیت عیسائیت اونا پدا وقت ابراہیم علیہ السلام تیر شوی دی او بیا آغت تاسو باقیداد یہودیت یا عیسائیت باندی وائی او پدیجے کہ تاسو درو جنگی دا عقل خبر ندا. ابراہیم علیہ السلام پخوا تیر شوی دی او یہودیان عیسائیان رستو تیر شوی ابراہیم علیہ السلام سنگ یہودی یا عیسائی دین باندشو درو او بل اللہ رب العالمین اعلان کی چی ابراہیم علیہ السلام یہودی نصرانی نو او تاسوائی او اللہ خبی کی کتاس خبی ابراہیم علیہ السلام کو قدیر اسلام اغان یہودیت و عیسائیت او یہودیت عیسائیت با وقت دسر ہونا یہودیان کو ابراہیم علیہ السلام یہودیو حالانکہ یہودیت اغا وقت کے نو عیسائیان بھی ابراہیم علیہ السلام عیسائیو حالانکہ عیسائیت نبی علیہ السلام نولان عیسیٰ علیہ السلام دی ابراہیم علیہ السلام نے دیر بار مشرکان دا مکی کافران دا مکی بھی ابراہیم علیہ السلام زمن پا دنو یعنی شرک کو اللہ فرمائے کہ دا درے وارا خبر دروغ دی
ابراهیم علیہ السلام په دې وړو دینونو کې په یو باندې نو يهودیت عیسایت او شرک بل يهوديان او عیسایان او بوي مشرکان د مکه چې موږ ابراهیم علیہ السلام پسې روان یو هغه زمونږ مشر الله پاک فرمایي چې نا ابراهیم علیہ السلام پس خلق روان دي چې داغه اتباع کوي ابراهیم علیہ السلام شرک نکو يهوديان عزیر علیہ السلام د الله زوی مني نو ابراهیم علیہ السلام پس نزي ابراهیم علیہ السلام شرک نکو او نصارا عیسیان عیسی علیہ السلام د الله زوی مني الله سره شریک مني ندی ابراهیم علیہ السلام پس روان ندی او مشرکان د مکی هغه فرشتي د الله لوریان کړي الله سره شریکان پیدا کړي ندی ابراهیم علیہ السلام پس روان ندی ابراهیم علیہ السلام په طریقه او په ملت صرف نبی کریم صلی الله علیه وسلم او دا امتیان مسلمانان روان دي ابراهیم علیہ السلام ته نزدې د نبی علیہ السلام او دا امتیان دي يهود نصارا او مشرکان دي بل دي مشرکان د مکه کافران او دا شان يهوديان په کوشش کو چې د نبی علیہ السلام صحابه دي کفر تواړ لکه مشرکان لګیو او يهود لګیو حضرت معاذ رضی اللہ عنہ حذیفہ رضی اللہ عنہ حضرت عمار رضی اللہ عنہ دیتے دعوت دا کفر ورکو چدا پیغمبر غریب دی دا سر دنیا نشتا زمان ملگری شی من بدل دنیا در کو عرص بدر کو اللہ پاک آیات نازل کرل چی دی یہود سر دستانہ مکوئی زکدا تاسو دا خپل دین نا اڑی دا دی کوشش دا دی چی تاسو دا دی نبی علیہ السلام نلری کی او تاسو خپل کفر او شرک تواڑی او بل حالانکہ دا یہودیان پخبلا باندی دا دی پا تورات کی چی دا نبی علیہ السلام کم صفاتو دا غین منکرین دی پاگی کی تحریفو دا دی پا تورات کی چی دا آخر زمانے کم علامات کی اغی سر دزان نا دروغ اولگل او نبی علیہ السلام یادو چی دا آخر زمانے پیغمبر ندی دا دمر گمراہ خلق تی چی حق پٹوی او باطل کارا کوي ګډوډول کوي د قران دا آیاتونو دا او د نبی علیہ السلام د صفاتو نه انکار کوي حال دار چې په خپل پدی غلطه باندې پیری او تاسو د دوی سره دوستانه مکو کله کافر سره دوستانه يهود او نصارا سره دوستانه دا د مسلمان د لپاره مناسب نه ده نو الله جل شانه فرمایي قل یا اهل الكتاب تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام اے اہل کتاب تعالوا تاسراش الى کلمت تاس کلمے طرف تا سواء بیننا و بینکم چه برابر دا پمابین زمنگو پمابین استاسو کی اللہ نابدا دا چمنگو عبادت نکو الا اللہ سوا دا اللہ پاک دا خبر زمنگو استاسو مشترک ولا نشرک به شیئا امن بشرک نکو پا اللہ پاک باندیسیز ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ او نبنی سیباد زمنگا باز لرا پا خدای باندی سوا دا اللہ پاکنا فإن تولوا پس کچردی اہل کتاب اعراض خدا قدید توحیدنا فقولوا پس تاسو وی اشہدو تاسو گواہ سے گئی بأننا مسلمون چی یقینا منگ مسلمانان جو قدر توحید درو یا اہل الكتاب اے اہل کتاب لما تحاجون فی ابراہیم تاسو ولی جگڑ کوئی فباراد ابراہیم علیہ السلام کی چی ابراہیم علیہ السلام یہودیت یا عیسیت باندو تاسی ولی وائی وما انزلت التورات والانجیل او حال دار چی نازل شوی تورات او انجیل الا من بعدی مگر پس ابراہیم علیہ السلام نا افلا تاقلون تاسو عقل نلری ها انتم هؤلاء خبردار تاسو خلقو حاججتم تاسو جگڑ کوئی فیما پباردا وسکی لکم به علم چتاس پاغی باندې پوهوي
فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم بس تاسو ور جګړه کوي په بارا دا سکی چې تاسو ته پاغي باندې علم نشتا والله يعلم وانتم لا تعلمون او الله جل شانه پیو حال دار چې تاسو نه پیږي ما كان ابراهيم يهوديا نو ابراهيم عليه السلام يهودي ولا نصرانيا او عيسائي ولكن كان حنيفا مسلما لیکن او ابراهيم عليه السلام سراسر پر اسلام باندې وما كان من المشركين او نو ابراهيم عليه السلام د مشرکانو نه ان اولى الناس بابراهيم يقينا دين نزيد خلق ابراهيم عليه السلام للذين خافوا خلقتي اتبعوه كتابداري دد کړه وهذا النبي دا نبي عليه السلام نزيد والذين امنوا او مؤمنان ورتنزيد والله ولي المؤمنين والله پاک دوست مؤمنان دي ود طائفه من اهل الكتاب وقوي يودلا د اهل کتاب لو يضلونكم چې گمراه کی تاسو د خپل دین تاسو واړوي وما يضلون الا انفسهم او دې نه گمراه کوي په دې باندې مگر خپل ځانونه وما يشعرون او دې نه پیږي یا اهل الكتاب اے اهل کتاب لم تکفرون بآیات الله تاسو ولې کفر کوي د الله پاک آیاتونو باندې انکار ولې کوي وانتم تشهدون حال دار چې تاسو غواهان په حق باندې یا اهل الكتاب اهل کتاب لم تلبسون الحق تاسو ولې ګډوډ کوي حق لرا بالباطل د باطل سره وتكتمون الحق تاسو ولې پټوي حق لرا وانتم تعلمون حال دار چې تاسو په پیږي واقعا